انگریزی علاج نسرسم نن سبا خلق حکیمی علاج یا کورنی ٹوٹکو تهم اهمیت ورکوی چپکی د جوړو بوټو علاج یا ټوټکی اوس هم ډیره مشهور دی پدغه کې پودینا یو داسې بوټی دی چې په ډیرو سیزونو کې په کار راوستل کیږي هغه خوراک ته او که علاج پودینا داسې قسمه بوټی دی کوم چې لکه هر حالت کې تاسو وایئ چې استعمالول شي دا د لیکویډ فارم کې تاسو یوز کولی شئ یا لکه د دې تاسو مشروبات تیارولی شئ یا هربل ډرنک تیارولی شئ دا مختلف نن سبا منټ مارګریټا شو یا ایون چې موږ سره کم کاربونیټډ ډرنک دي هغې کې هم د دې فلیورز شاملېږي نور تاسو ته ما وایئ چې دا خوراک کې شاملې دي شي چټنیانو کې پاوډر کې تھرډلی چې دی دا سدیانو نا چدے ایروما تھیراپی کے ددے یوز دا نو ایروما تھیراپی از لکا سیم دے سنگے چے تاسو آئے چے منگا موسکیٹو ریپیلنٹ دا پارا دا یوز کو نو دینا منگا مختلف ڈیفیوزرز یا ایئر فریشنرز یوز کو لیشو کم چے زمونگا کمروں کے یا دفتروں کے منگا خودی شو او دینا ظاہر دے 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 زیادہ تیز خوشبوئی نو اگے نہ دا مچھر وغیرہ او کمرا چے حشرات تی اگا چے دے لرے تختی دا پودینے دا بیلا بیلو قسمونو استعمال روز تر روزا پزیاتے دو دے د خوراک سره سم حکیمان د معدې د مرضونو علاج دپاره پودینه کاروي څه سره چې ضرورت او طلب کې اضافه هم شوې ده او زموږ په ټول په مطب کې یا په پنسار کې یا په دوینو کې د معدې لپاره ډېر زبردست شی دی د بلډ فشر کې کار کوي او قبض کوشا دي خوش ذائقه شی دی زیات تر په چټنو کې په ترکارو کې ملګي او دوینو کې استعمال نه سبا ډېر زیات شوی دی د پېښور پی سی ایس آئی آر لیبارٹری ڈائریکٹر جنرل وائی د پودینے په مختلفو قسمونو باندې دلته تحقیق هم کیږي او په نوې قسمونو یې حکیمانو ته تربیه هم ورکړې کیږي چې دا سه دا بوټي په ښه طریقه په کار راوستي شي میډیسنز په والی سره موږ اپ حکماله کوم چې حکیمان دي ویل تقریبا یو یو اپټر ټریننګ ورکړو او هغه دې ذات خوشاله بیا هغه چې کوم دینو هغوی نه بیا فرسٹ لیٹر معلومات هم کړو نو هغوی چې ستاسو ٹریننگ ته ډېره زیاته فائدہ راکړله او اوس موږ ډېر افیکټیو طریقې سره چې کوم خلکو علاج کوو ملک وقاص وائس آف امریکا ڈیوا پیښور